بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم دی الله پنامه سی مروان بخون کې دی وک افسرخان افسرخان دی عمرین راغله او میټر فاده سی روسی او تو سمې ورکه ونی هغه څو کو افسرخان افسر الله څنګه چل عمر دې څنګه وکړه بس صحیح ان شاء الله خیر خیرات سره وشو او بس الله دې ټول ته د نصیب کې ربیل الامین امين امين ټول ته مدوګونه په کاله اسلام ته مو په کې دوګونه کړی دا نه چې کني وای وتا ټول ته معلوم اسلام ته الله دې قبول منظوري کړي الله دې قبول منظوري دا اختر راغله دا څه خټک څه بده خټک سره راغله الله کدي خټک څه نه خبره ورې دا می چې موږ یا شروع شو مارته کې مرشم مکر خان راغله مکر خان مزلو وس الله دې ګوري ګل دلرا بس زاد راغله عمر نه او بس خوشحالي چې وخار مې خپل ځای ته خدای به په جامدونی ولیدل بس زه مو دي درو کنه رولو کنه بس خو خار چې سانوړو رولو الله دې به ټول دغه څه بوزي ټول ته دې الله به در عزیز مو شي امين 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 دا خو صحیح ځای مې دي مسلمان بس بیا ټیم دې بس مرشو خو ستاره کنه خپل عمر یو خور وعلیکم السلام علاقہ خٹک خٹک تب کسا فرسٹ کلو بس جونا دویم آغا دا نو صحیح خبر ہے اس کو بڑا خوش ہوئی گنا ہٹا کھولی لیکن مال پڑا چھ خدای پتہ کہ مست مال کی ایمان اس اپوک دے لگا مت میری گری کی کلیڑ دے کی ہوئے آج کاش کر آج کر سنگے ہوٹل صحیح وچ صحیح ندی پوک سے دے پوک دے بہ خال لگا جو کی بیدل تا روشی بیا کر خبر ہی اے بچو پزے سوچو اس میں شروع کرے بچو پکٹ پکٹ کر کر دے بچو پکٹ بولے بچو ہٹا دے بعد ہے بڑا اسی کنا سیب کورت کورت دسی دبر سن دسی ہاں دبا پوه غوین دی دپره کوه غمو شغل شو ماشاءالله ها زما کله کله کچې کله مینه مو کوښ پہ کنا او بلاده کامیاب کای مو سره مینه مسلمان سره دا غچې دی افسار دغه دغه غمو میں خیر گھنٹا بولے ٹوکیو گھنٹا بات روم دے اٹک مت کوئی مت کو
سيدي راهو سيدي انا شو بيسوي سكانه؟
نه نه بس چوبی نه دا ماشین دو سوی نه ماشین دو چوبی و پدیزه کی کی دی میشته و متعه دوست نه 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 میلی حالا حالا چیله چوب میلی اختره اختر اور سلام بارم بک گئی را واسا اللہ تعالی رپورٹ ہے مو اعتراض پر ہو مصطفی رو تا د باندې ونو وبو چا وبو وبو پدې باندې ناشې کنه ما پرونه تېلې کنه او وبو پاو چا غره مې باندې وبو کنه باندې وبو چا ټاپ ټاپ ساده آپ نه راوړ 2 منټه کوله د وبو خو نه لنه راګي کنه پدې زه کاو څو چاغو شو وبو پاو چا نه نه کور کړه نه سره چې پدې باندې وبو چا نه سبا تر ما شروع کی ختمه یې به